تمن باران سوشي تر باران مستحقي کتر کان مستحقي چه بتاواني کاني الله را وري دا الله دير غط رحم كي پا مونگ باني چه وسم پا مونگ باني لاسن آس باران وكي دا جمعي پا موسم كي باران بنده دل نور کل بدا غرون شه تک سپین پراتو بده ورزو كي اوس باران سون و خوش غوص الله رحم و کتسن آس سات کی راقیش ول و دون فیده من خونه دا واري پشانتا سب باران وشي سب باران وشي هر روز یو خبر را رسیږي بے دبی دی ما پیډیر انتہی معذرت غواړم په دې باندې خبرو باندې هر روز یو خبر را رسیږي داسې کړي نشته نه چپای کی هر ورځ سینان کیږي داسې کړي راته خو یو چار ورځ حالت لیواتت کیږي داسې کړي راته خو یو چار ورځ حالت جوارین کیږي وخی وی راتا دامانی باران سوشی تر باران مستحقی کتر کار مستحقی چی بتابانی کانی اللہ را وری روز بروز خبر نوی نوی خبر رازی نوی نوی خبر رازی و دا طول دا سوشل میڈیا غلط استعمال دا سوشل میڈیا غلط استعمال